زمان مخی اغا ابو حنیفہ تاسو ته خپل بیان کی اغه د وټه کلو ویلا محترم شاہ الله العزیز حضرت سے گئی صرف د حاضرې په بنیاد باندې د وسلور خبرې په خپل موضوع تاسو ګوڑان دی رسول محترم سیرۃ النبی صلی الله علیه وسلم عنوان اغه ډیر وسیع عنوان دی انسان کله سوچ کوي چې سیرت په کم کم پهلو باندې وسه خبرو کوم او کم کم پهلو به پرې ګرم دیو جن محترم ز تفصیل ته نه ورځم صرف یو خبر تاسو په وړاندې راولم چې زمانه مخ یې ابو حنیفه تاسو ته خپل بیان کې هغه دوه ټکي وویل محترم رسول الله صلی الله علیه وسلم ګڼ ګوري لیکن تاسو ګورئ د نبی صلی الله علیه وسلم دوه ځکه نومونه قران مجید ذکر کړی دي اول نمبر نوم محمد دی دویم نمبر نوم احمد دی صلی الله علیه وسلم ټول وای صلی الله علیه وسلم محترم قرآن مجید دغه دو نومونه ذکر کړی دي تاسو ګورئ یو ځای قرآن ذکر کوي محمد رسول الله دویم ځای قرآن مجید ذکر کوي و مبشرا برسول یأتی من بعد اسمه احمد دا دو نومونه محترم تاسو کې لاړ شئ محمد او احمد څه ته ویل کیږي دویم نمبر محمد او احمد رب ذوالجلال د نبی علیہ الصلوۃ والسلام لپاره د دغه نومونو انتخاب ولې وکړو دریم نمبر محمد او احمد هغه کې فلسفه څه ده اول نمبر خبرې ته تاسو راشئ محمد او احمد څه ته ویل کیږي زه تفصیل ته نه ورځم مختصرو الفاظو کې وایم با محمد هغه ذات ته ویل کیږي چې په کائناتو کې د ټولو نه زیات دغه تعریف او صفت شوی وي احمد هغه ذات ته ویل کیږي چې په معنا د اسم مفعول سره شي معنی دادا مخلوقاتو کې هغه ذات چې د ټولو نه زیات دغه تعریف او صفت بیان شوی وي که په معنا د اسم فاعل سره شي نو بیا په مخلوقاتو کې هغه انسان چې هغه د ټولو نه زیات د الله رب ذوالجلال تعریف او صفت بیانونکي او یقینا نبی صلی الله علیه وسلم په دواړو معنو سره محمد او په دواړو معنو سره احمد او صلی الله علیه وسلم په کائنات مخلوقاتو کې د الله رب ذوالجلال د ټولو نه زیات صفت او تعریف بیانونکي هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم په کائنات مخلوقاتو کې چې رچا د ټولو نه زیات تعریف شوی دی اچا د زیات صفت شوی دی اچا زیات مدح شوی دا او تر قیمت به کې هغه محمد صلی الله علیه وسلم تا